اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د CCNA 32 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به موږ ان شاء الله HSRP پیژنو، هارت سټینډ بای راوټر پروتوکول به پیژنو. دا پروتوکول د ریډنډنسي لپاره پکار راځي او ډېر انتهایی زیات لګه ضروری دی. موست ارګنایزیشنز کې دا هم یوز کیږي. نو د دې لپاره الریډي موږ ریکارډینګ کړی دی د لیکچر دوران کې، کلاس دوران کې. نو راځي موږ ګورو چې هغه لیکچر وګورو، نو موږ به د HSRP باندې پوه شو. ټاپک دی زمونږ HSRP هارت سټینډ بای راوټر پروتوکول. دا پروتوکول څه کار کوي؟ د دې نه مخکې موږ راځو، موږ داسې ګورو عام حالاتو کې زمونږ سره په عمومنو کمپنیانو کې داسې حالات دي چې چلی د انټرنیټ یو کنیکشن راغلی راوټر ته، راوټر نه دی خو راغلی سویچ ته، په سویچ باندې دا ډسټریبیوټ شوی. خو زمونږ سره که یو ارګنایزیشن هغې ته یو د انټرنیټ کنیکشن راغلی، دغه انټرنیټ کنیکشن فیډ شي، نو بیا موږ له پکار ده چې که دغه فیډ شو نو موږ به نیټورک مکمل ناسي، بیا موږ کمیونیکیشن په آوټسایډ نشو کولی. نو موږ له پکار ده چې موږ د خپل ارګنایزیشن ته یو ریډنډنټ کنیکشن راولو، د انټرنیټ بل دوه راولو، یا موږ فاسټ غواړو که نه 10 MB یو لاین د 10 مر ولګو فاسټ به کمیونیکیشن کېږي، یا که یو فیلډ شي بس په یو باندې صرف کمیونیکیشن کوو، یو 10 MB راوله یو 4 MB راوله، چې 10 فیلډ شو مین پرامري پاتې ستا 10 خو که 10 والا فیلډ شو نو بیا به څه چل کېږي، ډیټا دې په څه باندې ځي 4 باندې مجبورا. ښه نو دغه پرابلم ختمولو لپاره بیا زموږ سره د انټرنیټ کنیکشن داسې ټایپ شي. اوس دوه راوټرې دي، انټرنیټ کنیکشن دی، لیټ سپوز دوه ISPs دي یا یو ISP دی، داسې دوه کنیکشن دي، ډیپینډ کوي. صحیح شو؟ ښه اوس څه چل کېږي، دا او دا راوټر انټرنیټ دی که نه، دیو ته راغی. اوس د دې راوټر یو انټرفیس باندې دا IP ده، د انټرفیس باندې دا IP ده، د دې کمپیوټر په ګیټ وے کې د دې راوټر IP ورکړم، د دې راوټر IP ورکړم. اوس دلته مسله جوړېږي. ولې؟ که زه د دې IP ورکوم، زما سره 1000 کمپیوټرې دي، ګیټ وے دی که نه، اوس دا لینک فیل شو، الله رامن دی ګیټ وے چینج کوي یا دې په DCP باندې دغه کې اکوړ ډیزاین دی، داسې څوک نه کوي. زه داسې یم که نه چې د دې په ګیټ وے کې به یو IP که دا فیډ کېږي، که دا فیډ کېږي، او که اسمان راولېږي، که هر څه کېږي، په دې باندې څه چلي چې په دې باندې څه اثر نه پرېوځي. پوهېږئ؟ نو موږ به د دې په ګیټ وے کې بیا څه چل کوو، یو ورچوال IP به جوړو، یو ورچوال راوټر به داسې جوړو، د درېیمې ټاپالوجي ته موږ راوړو. یو دا راوټر د دې دا انټرفیس زه یو ګروپ کې اډ کړم، د دغې دواړو انټرفیسونو زه یو انټرفیس جوړ کړم، یو ورچوال. بهایند د سینز د دې په بهایند باندې څه کار کوي، فزیکل IP کار کوي، خو د کلاینټ په کمپیوټر کې د دې ورچوال راوټر IP که دا فیډ کېږي، که دا فیډ کېږي، کلاینټ ته څه پته نه لګي، هغې باندې چې کوم دی څه شی دي کمیونیکیشن یې کېږي، او بل ګیټ وے چینج کولو ضرورت نشته دی. نو زموږ سره بیا څه شی دي، داسې یو انوایرمنټ جوړ شي. دا انوایرمنټ ته څوک پرووایډ کوي؟ دا موږ ته HSRP پرووایډ کوي، دا یو پروټوکول دی. د دې په ذریعه باندې چې دا موږ کله انیبل کړو، نو په دې کې یو راوټر زموږ سره ایکټیو راوټر راشي، بل چې کوم دی هغه سټینډ بای راشي. پوهېږئ؟ او دې یو بل سره هیلو هیلو لیږي. اوس به څه پته لګي، لکه دا راوټر زموږ سره پیډ شوی دی که نه، بل اوس چې کوم دی که دې یو بل سره میسیجز نه لیږي، دې ته خو پته نه لګي چې دا بل راوټر زما سره اوس چې کوم دی ډاون دی که اپ دی. که دغه ډاون وي، دغه نه دغه والا اتارټي والا چې په تا باندې ټریفک روان شي، نو دې لپاره دې یو خپل کې میسیجز لیږي، یو ایکټیو راوټر یو سټینډ بای راوټر وي. نو چې ایکټیو راوټر کله فیډ شي او هیلو پیکټ د نه تو نو دې بیا څه شي، نوې ایکټیو راوټر شي. ګورئ ټریفک اول چې کوم دی، ګورئ داسې د ټولو نه په دې طرف روان دی، دا سټینډ بای دی. او چې کله هیلو دلته فیډ شو که نه، نو ګوره د دې ټول ټریفک په دې سایډ باندې روان دی. نو زموږ سره څه شی دی، کمپیوټر نیټورکینګ کې HSRP یو پروټوکول دی، سیسکو پروپرایټري دی. د څه لپاره جوړ دی؟ د ریډنډنسي لپاره، فالټ ټولرنس ډیفالټ ګیټ وے لپاره ډیولپ شوی کړی دی په 1994 کې جوړ کړی سیسکو والا، د سیسکو لپاره مې به چې اوس سټنډرډایز شوی. مالا که نن سبا چې کوم دی هغه لیټیسټ دغه دې باندې دي کتلي، خو دې وایي چې دا دغه دی، داسې چل کوي ریډنډنسي دغه کوي. الریډي چې دا کومه خبره تا ته ما وکړه، دا په دې کې لیکلی شوي، دا کوم چې تاسو ته ما څه وویل چې داسې چل کوي ایمیډیټلی او ټرانسپیرنټلی دی چې کوم دی دا پاث ریکور کوي، دا ټریفک دی یو پاث نه بل پاث ته اړوي. که یو پاث پیل شي نو چې ډیټا بل سیټ ته وړی شي، نه چې بس ګنټو باندې نه چې مونږ نیټ خراب دی او کمپنۍ نه به کس راځي او هغه به ټیک کوي، نه. نو مونږ به څه چلي، دوه لاینونه به راوستي، د دې به مونږ څه کنفیګریشن کوو، HSRP کنفیګریشن دی، د هغې په ذریعه باندې مونږ څه چل کوو، ریډنډنسي مونږ د انوایرمنټ ته پرووایډ کېږي. دا الریډي ما دا تاسو ته دا خبرې چې کومې وکړې هغه په دې کې الیکشن کېږي، هم الیکشن پکې وشي، په دې کې یو راوټر زموږ سره ایکټیو شي، بل زموږ سره سټینډ بای شي. ایکټیو راوټر چې کوم دی هغه څه چل کوي، هغه ډیټا فارورډ کوي چې هغه کله فیډ شي، بیا په دې کې سټینډ بای راوټر چې کوم دی هغه ایکټیو شي. په دې HSRP په بیس باندې نور پروټوکول جوړ دي.
یو GLBP دی یو VVRP دی هغه د CCNP دی هم دغه سیم کار کوي خو په GLBP کې دواړه راوټر کار کوي که یو فیلډ چې دغه ټول ټریفیک پرې رواني خو دواړه په دې کې اوس څه مسله دی یو به کار کوي یو اساسي ولاړ دی هغه کې لوډ بیلانس دی خو د هغې دپاره 12,000 روپۍ دی ښه CCNP په سویچ کې دی انشاءالله په راوټر کې به په راوټینګ کې هم نو په راوټینګ یا په سویچ کې په دواړو کې څه مسله نشته چې په یو باندې یاد کړي جدا غري خو دا اوس چې کوم HSRP کومه نو دا به انشاءالله د CCNP لیولي ښه نو بیا به دې کې څه چل کېږي په دې کې موږ یو ورچوال IP جوړو یو راوټر جوړو پکې موږ ورچوال IP جوړو او ورچوال میک ایډرس جوړو او دغه میک ایډرس چې کوم دی دغه کنفیګریبل دی بای ډیفالت زړه د خیمه چې تاسو کله خپل لکه یو راوټر پینګ کوي یو ارګنایزیشن ته لاړ شئ او خپل ډیفالت ګټ پینګ کو او ته بیا ARP - A ورګي کنه خپل دغه وګوره کیش ټیبل وګوره نو هر IP ته میک ایډرس یې نو کستا میک ایډرس د دې په ټایپ باندې ونو ته دا پوهه شه چې ستا په ارګنایزیشن کې چې کوم دی HSRP دی د VRRP خپل میک ایډرس دی د GLBP خپل میک ایډرس دی هر یو خپل ښه نو دا به ان شاء الله موږ اوس وپېژنو ګورئ دلته زموږ سره ټول راوټر چې کوم دی په HSRP ګروپ کې بای ډیفالت هلو ټایمر چې کوم دی دا 3 سیکنډ او ډیټ ټایمر چې کوم دی دا 10 سیکنډ خو دا کنفیګریبل دی په دې کې اوس دا مسله ده چې دا هلو ټایم موږ 1 سیکنډ سره اړیدل شو ډیټ ټایم 3 سیکنډ تا یا به دا تاسو سره دا یو خبر یاد ساتئ چې ډیټ ټایم سیکنډ چې کوم دی هغه به اکچوال تاسو 3 ته نه راړئ 3 نه ایبا وراړوي سلور هلو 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 په سلورم باندې څه چلو شي ډبل اکټیو شي ښه دی HSRP ګروپ کې چې کوم زموږ سره راوټر دی یو بل سره هلو پیکټس ایکسچینج کوي پروتوکولز ایکسچینج کوي کنه کیپ الیو میکانیزم د لپاره اور خو الیکشن وشي کنه کم راوټر به اکټیو وي هغه راوټر به کم راوټر تاسو سره پریورټي هاي ښه دا د الریډي ما خبره کړې ده کله چې دا اکټیو راوټر نه لګا کوم خبر چې ما مخکې دا توکړه نو دی به چل کېږي دا سټینډ بای راوټر به تاسو سره چل کېږي هغه به اکټیو کېږي د HSRP زموږ سره دوه ورژن ورژن 1 ورژن 2 کرنټلی ورژن 1 یوز کېږي نن سبا ورژن 2 یوز کېږي ډیپند کوي هلو پیکټ چې کوم دی هغه ملټي کاست کوي په دې ایډرس باندې ورژن 2 چې کوم دی هغه ملټي کاست کوي په دې ایډرس باندې او دا الریډي ډیفالت ورژن دی HSRP سیسکو ډیوایس باندې کم دغه کېږي ښه HSRP الیکشن پروسس شي د HSRP اکټیو راوټر هغه راوټر چې د چا هایست پریورټي کا پریورټي ټای شي بیا به هغه راوټر زموږ سره هایست دغه چې کم وسته خبره مې وکړه چې دا کم راوټر د انټرفیس هایست IP ویږي ها دا غي نه بعد وس انوایرنمنت دا سي دی کنه دا انوایرنمنت د لیټ سپوز موږ دا ایزی وکاو چې دا سم په ورچوال راوټر نو ډیټا په دې باندې ځکه په دې باندې بزي نو د فرست پریورټي ته ګوري د دې هغه راوټر با اکټیو چې د کم پریورټي هاي کا پریورټي د دوه سیم د ډیفالت پریورټي چې کوم دا موږ دا وګور موږ نه کنفیګر کړی دی نو بیا به چل کې بیا په هغه باندې ډیټا چې د کم IP هایست لکه اوس دا 1 دی دا 2 دی نو په 2 باندې بزي ها نو دا موږ الریډي وکړو او ورچوال میک ایډرس اف HSRP ورژن 1 کدا سي میک ایډرس هو ته پوهه شه چې دا HSRP دلته کنفیګر دی او دلته امپلیمنٹ دی او دا ورژن 1 دی او دا ورژن 2 چې کوم دی بیا زموږ سره څه شي دی میک ایډرس دا بیا داسې چینج کیږي وایي دا ورژن 1 داسې میک ایډرس دی ورژن 2 داسې میک ایډرس یو دا کنفیګریبل دی ته چینج جوړول شي په دې کې دا اخیری XX چې کوم دی کنه دا HSRP د ګروپ نمبر دی اوس موږ ورزو کنه یو کمانډ ورکو HSRP ګروپ جوړ کا په کم نمبر جوړول غواړي دا اخیری 2 نمبر چې کوم دی نو دا ته دا ګروپ نمبر ریپرزینټ کوي دا ریپلیس کوي هغه ګروپ ریپلیس کوي خو دا په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې ها دا په هیکزاډیسیمل دلته ما یو اگزامپل هم ورکړی چې څنګه به لکه اوس موږ HSRP ګروپ له 10 نمبر ورکوم دا ورچوال میک ایډرس چې کوم دی دا بیا شي تاسو په 10 کې به شو کېږي سوري دا د ورژن 2 نه دی ښا دا ما ورژن 2 ولا دا یو دی دا ما دی ویډیو کې راځي دا مخکې ما وایي دا مخکې نو خو دا 0A چې کوم دی دا زموږ سره شي ایسه شي ریپرزینټ کېږي 10 په هیکزاډیسیمل کې 18 دی کنه 09 نه پورې 10 چې کوم بیا نو هغه اې دغه کېږي د ورژن 2 لپاره دا سیم میک ایډرس دی بیا په دې کې دا 3 ایکسونه چې کوم دی نو د HSRP ګروپ دا په هیکزاډیسیمل کې دا ریپرزینټ کوي او دا میک ایډرس چې کوم دی دا مینولی منګه کنفیګر کولای شو وایي نو راځي چې پریکټیکلی وګو پریکټیکل لپاره څه شي دی د پریکټیکل لپاره دا دی چې منګه دا ټاپالوجي دی یو سویچ هم جوړول شي د دوه سویچونه هم جوړول شي پتا څه ډیپند کوي لکه مال چې کړه دی چې دوه سویچونه مې راغستې دي په دې کې دا سیده کمپیوټر دی دا کمپیوټر دی د دې په بای ډیفالت لکه منګه ایزی وکاو کدا زموږ سره ډیفالت ګټوي شنو ټول ډیټا به دي سي او کدا لینک زموږ سره پیډ شنو په کار چې دی دا متاثر نه شي دا ډیټا د ټریفیک د سره د کمیونیکیشن کیږي نور هغه چې چل غړې چې هغه د دوه کنیکشن راوځي بیا د دوه کنیکشن بولی دی وتا
نو ما سیچل کړي دوه سوچونه راغستې دي په منځ کې کراس کیبل له دا سټریټ کیبل له دا سټریټ کیبل له آی پی اډرس دې ځای پورې چې کوم دی کنه دې ځای پورې دا ټول د یو خاندان خلک دي لاندې انټرفیس پورې اورا د دینه وتا سو میجر نتورک راولي دا د دینه په یو آی پی دلته د انټرفیس تور کوي یو آی پی په دې انټرفیس تور کې نور آی پی نه په دې خلکو باندې تقسیم کوي په سیم نتورک کې کډه پرینټینګ دا غدا پر بیا چې کو چې راوټینګ وغیرہ وکوي هغه دا پر بیا دغه کیږي نو دا به کوي بیا ولې سیټ ته چې وکړي پبلک آی پی نه دا یو بیسیک کنفیګریشن وکړي بیا موږ د HSRP کنفیګریشن په دې کوخه مسله په دې ټاپولوژي کې سره چې زموږ سره داسې دوه کنیکشنې نو اوس په دې کې داسې کومنګ HSRP نه یوز کوو نو ګیټ وے سره دا ورکم کدا ورکم او په کمپیوټر کې لکه کمپیوټر ته دوه آی پی نه سین کول چې کمپیوټر ته دوه ګیټ وے نشي سین کولای الته مسله ده دا مسلې حل کولو لپاره زموږ سره HSRP دا فیسیلیټي راکړي چې موږ هغه باندې ملټیپل د دې HSRP ګروپ نشاته چې کوم دي ملټیپل راوټرز کې دي شي بیا به د کې الیکشن وشي یو اکټیو راوټر باغ باندې ډیټا زی بیا نور باندې سټینډ بای چې کوم فیډ کېږي هغه ته زی چې بیا تا اکچوال راوټر کوم یو راشي په دې کې پریمپشن دی ما چې اوس په دې دا کې خبره وکړه نو دې بیا هغه څه چلوږي هغه کې کاوټ کې هغه ته میسج ورولې وي خپل ځای والا او ما ته پرې د جوز دماغه ډیټا په ما باندې پاس کیږي نو را بشو موږ باندې تا بیسیک آی پی ان دلته به سین کو دلته به سین کو دي آی پی اډرسز په کاپی کې دا ټاپولوژي جوړه کړي دا آی پی ان اساین کړي او دا غینه پس بیا موږ راځو دا HSRP کنفیګریشن بیا پدې کې موږ کوخه ویډیو وځه پاس کا آی پی اډرسز اساین شو را بشو د HSRP کنفیګریشن دی د انټرفیس ته برا شو په دې باندې موږ څه وګو HSRP اول به دې راوټر وکم بیا به دې بل وکړو را بشي انټرفیس فاسیدنت 0/0 دیگا نا स्टैंड बाय هغه نه پس स्टैंड बाय ग्रुप नंबर ورکا ग्रुप नंबर د 0 نواله د 4095 پورې مونږ ورکولې شو نو زه ورته स्टैंड बाय 1 هغه نه پس چې کوم دی آی پی اډرس دی ګروپ ته ساين کا آی پی سی شه دا آی پی ورته ورکا کم آی پی د ورچوال راوټر آی پی نو را بشو آی پی اډرس شه دی 3 او ویډیو سٹارټ دا غینه پس سبنیټ ماس نه ښه دغه وشو بیا دغه نه پس سټینډ بای آی پی وشوا پریمپټ سی شه دی پریورټی سی شه ټایمر سی شه ټریک سی شه دی ورژن سی شه دی ورژن ورته مونږه چینج کوو سټینډ بای ورژن 2 خو خبره دا ده چې تاسو پران سیټ ته بیا ورژن سیمه ښه چې دې سیټ ته واغه سیټ ته هم راشه چې صرف ته دا آی پی اډرس ورته اساین کیږي نه دا کمانډ چې مونږ ورکو په دې باندې HSRP نه ورشو دا نور کمانډز به کې اوس موږ سمخ کې چلاو ښا راغو شو سټینډ بای کمانډ ورکې شي شو سټینډ بای نو دا تاسو وای شو سټینډ بای دا ګروپ دی ګروپ نمبر دا دی ورژن 2 دی سټیټ اکټیو دی صحیح شو دومره منټ او شو دومره سکند او شو منټ نه سکند ورچوال ای پی دا دا وایي ورچوال میک اډرس دا دی ډیفالت ورژن څه دی دا دی होल्ड टाइम सुमरा दे हेलो टाइम 3 सेकंड दे 10 सेकंड नेक्स्ट हेलो वा सुमरा पास लीगी दुमरा प्रीएम्पशन डिसेबल दे एक्टिव राउटर लोकल दे वाले वसियो देगा ना स्टैंड बाय राउटर अननोन दे निश्ता डिपार्ट प्रायोरिटी 100 दा चेंजेबल ला कॉन्फ़िगरेबल ला टोलो डिपार्ट प्रायोरिटी सुमरा 100 और दा ग्रुप अमंगरी नेम कवरे छो जरूरत निश्ता हां दा कम ग्रुप दा नु मेरा गले बाय डिपार्ट हाँ मैं वर्जन 2 होगा ना बाय डिफॉल्ट वर्जन 1 तो मैं कमांड वर्क हो जादे राब शू दे कांति सा कमांड दे इंटरफेस फासिनेट 0/0 स्टैंड बाय 1 आईपी एंड का शो स्टैंड बाय हाँ ورچوال راوټر دا آی پی پوز دی ټول منطقه کې چې څه کمپیوټر پرتی دی په ګیټ وے کې وای دا ټول په ګیټ وے کې ودای پی ها او اکچوال آی پی ګورا شو آی پی راوټ اکچوال آی پی دا ده کنه د دین ورته سین دا کومه ده شو آی پی راوټ نه شو آی پی انټرفیس بریف اکچوال آی پی خدا ده کنه بده بورډ ورته ورته ها ګورای دا پا ضروری دا نه چې ډیټ سی پی سرور د سره لګي دا به څه خلاف کوي ضروری دا نه چې ډیټ سی پی سرور د سره ګټ وي نه ډیټ سی پی ورته وایي د ډیټ سی پی سرور خپل آی پی ګټه وزن لري ارګنایزیشنز کې
ګوره دا د آی اس پي کنیکشن دی یوه آی اس پي دا ده او یوه آی اس پي چې کوم ده هغه دا ده ستا سره په ارګنایزیشن کې دوه راوټرې دي یا یو راوټر دی دوه انټرفیس دي په دا ډیفرنټ دی نه موږ داسې ټاپالوجي جوړه کړې ده د هغې نه پس چې کوم دی داسې سویچونه دي او د سویچونو سره لاندې کمپیوټر دي دا کنیکټ دی دا کنیکټ دی دوی په خپلو کې کنیکټ دي دا HSRP چې کوم دی یو انټرفیس دا دی د دې خپله فزیکل آی پي دی د دې خپله آی پي ده او د دې دواړو نه موږ یو ورچوال راوټر داسې جوړ کړی دی هغې له موږ ځان یو 3 آی پي ورکړه د دې کمپیوټرو په ټولو ګیټوې کې به ته دا 3 آی پي ورکړې ستا ریکویسټ به دې 3 ته ځي دا ورچوال راوټر به ډیسایډ کوي چې دا ډیپارټمنټ دی که دا دی په دې باندې فارورډ کول دي کیپټو راوټر دا دی که دا دی اوس چې دا فیډ کېږي نو دا به اټومیټیکلی څه چل کوي داسې اړوي بس دا خو دلته شو که نه بس که دا سیټ کړ شو بس چل کېږي دا خو په هغه حالاتو کې به اوړي که نه چې کله ستا سره دا لینک فیډ شو نو ډیټا به څه چل وکړي داسې به لاړه شي اوس که دې سیټ ته څه مسله شوه یا دې سیټ ته انم دی خو ستا براوزینګ نه کېږي کمیونیکیشن یې نه کېږي ستا فزیکل کنیکټیویټي اسټیبلیش ده لاجیکل یې نه کېږي پروټوکول یې ډاون دی نو بیا به دې کې موږ څه چل کوو موږ به ټریکینګ انیبل کوو به دې کې اوس موږ ټریکینګ کوو چې ته آوټ سایډ شروع کوه ګوګل هر یو خاص سپیسیفیک ټایم پس چې کوم دی پینګ کوه که ګوګل نه ریسپانس نه راځو نو ته به څه چل کې ته به خپل د اوبو کنیکشن چې کوم دی په دې سره باندې واړی خپل لاین به چینج کړي ولې HSRP ته دا فیسیلیټي درکوي چې دلته کله دا لینک فیډ کېږي نو ډیټا به دې سره اړوي او که اوس دا دې سیټ ده دلته ډیفاین کړی خو دا دلته دی خو دې ځای کې هم ټریکینګ کول دي که نه اوس دا هم ان دی ځه که دا ورته زه یم چې بند شو نو بیا داسې وړه دا ان دی خو مسله دلته دا ده آی اس پي سیټ ته کنیکشن کار نه کوي دې لپاره بیا موږ ټریک جوړو خو د دې پیک اډرس د ټریک چې کوم دی دومره زور نشته دی دومره د هغې دغه نشته دی دا سپورټ نو بیا څه چل کېږي جینیس کې په ریل کې باقي کې کوم دی لپاره ټریک ځان جوړولي او دا ځان یو ځان مطلب ټریک یو چې فاصله انټرنیټ سیریل 0/0 ټریک کوا چې سیریل 0/0 ټریک کې د بای ډیفالت پریورټي کوم دا څه شي دا هغه 100 ده نو زه ورته چې کله تاسو سره په دې سیریل باندې کمیونیکیشن نه کوم تاسو خپل پریورټي کوموا چې تاسو پریورټي د 100 نه کم شو نو ته باندې 100 پاتې شو نو ته الریډي دا غوړم شي نو هغه هاي پریورټي ولا څه نو کې مثلا اتھارټي والی او پریم بای ډیفالت نه دی انیبل او بل تاسو په سکرین باندې ریکارډینګ نه دی کیږي کنه په دې کې سم مسله ډوپلیکیټ دا ایرر مال راځي دا میس میچ ولې دی ورته سیم دی ورته دی ورته باندې بل ورته ټو دی موږ خامہ خلاص سیم ساتو خدای ایرر ورته دا شي ریپورټ لګي موږ ورته سیم ساتو ها په دې پوهې شوي په دې کې موږ دا فیسیلیټي نه راکړي باقي کې ورته څه چل کومه باید ورته زه منشن کولی شم چې څومره ته ډیفالټ پریورټي چې کومه ده څومره کموه څومره لرې کوه او په دې کې چې ته ورته صرف منشن کړي دا چې ته ورته ټریکینګ کوه نو ټریکینګ مطلب دا چې دې راوټر پوهې شي چې دا ټریکینګ د څه لپاره کوي لپاره کوي که چېرته دا لینک فیډ کېږي نو ته خپله پریورټي باید ډیفالټ دا ټیک لري کوي پیک اډرس ساتي او ریل کې انشاءالله تاسو CCNA کوله د نه مخکې نو هغه کې به درته انشاءالله بیا وښیم چې په هغې موږ ټریک څنګه جوړو هغه ټریکینګ بیا دغه کویک دغه څنګه ګوري او د ټریکینګ آبجیکټ جوړولو لپاره مخکې زموږ یو ټاپک دی بل یو ډبره روان دی یو پروټوکول لکه څه شی دی مخکې په پای کې انشاءالله بیا موږ ووایو د ټریک ورته کېږي پوهېږئ ښه نو راغو شو اوس په دې کې موږ څه چل وکړو د دې راوټر به هم موږ R2 ګوره دا ماته هغه ایرر راکړې شو سټینډ بای ګوره دلته ماته څه شی دی ورجن 1 دی نه نو را به شئ اول به موږ لاړ شو کانټي کیبل به وباسئ انټرفیس فاز ایترنیټ 0/0 شټ ډاون یې کوي دا میسیجونه ماته نه راځي ښه خبره ده چې کله کنفیګریشن کوي هر څه شټ ډاون کوي هر څه مکمل کار مو کوي نو شټ ډاون کوي که نه نو دی نه دا ریپیټ دا زیاده خو دغه نه دی چې اوس ریل دغه وي که نه او ریل ډیوایس وي نو په هغې دا داسې رواني چې دا د کمانډونه پرېږدي لاګس جوړېږي داسې رواني اپ ډاون او مس میچ دا ښایي میسیجونه ډېر جوړېږي نو را به شئ سټینډ بای 1 ورژن سټینډ بای 1 نه کمنټ څه کوم انټرفیس تر نه 0/0 تا سټینډ بای 1 کنه سټینډ بای 1 نه سټینډ بای ورژن 1 دلته ضروري نشته 1 خو موږ د ګروپ نمبر ورکو سټینډ بای ورژن 2 دغه وشو
ها دا غینه پس وس راشي رائټ میموري گئی او conf t انټرفیس فاز 0 باي نو شٹ ډاون اینڈ گئی او رائٹ میموری show IP show standby show standby की एक तो हम लोग कर ले आओ डिफॉल्ट प्रायोरिटी सी शेदा 1 ना प्रायोरिटी कॉन्फ़िगरेबल ना राशु दा प्रायोरिटी कॉन्फ़िगर वस गोरा दा डिफॉल्ट प्रायोरिटी 100 दा और दम 100 दा शो दा एक तो स्टैंडबाय ते लड़ बे एक तो शो स्टैंडबाय एक टू राउटर लोकल ले और स्टैंड बाय राउटर दागे दा आईपी दा शो स्टैंड बाय एक टू राउटर जी गंदे आगे से दे दारे और स्टैंड बाय राउटर ही लोकल करे दे सीधा वस जरा जमा او د دې اکټیو راوټر پریورټي کومه وایي پریورټي چې کله هاي شي دغه شي ټای شي نو بیا شي ته ګوري هایست آی پی دا راځم د دې پریورټي کومه بیا ګورم چې دا 1 راوټر زموږ سره اکټیو راځي کنه راځي وز دا بل ځکه اکټیو شوی چې 2 آی پی دا د پریورټي هاي دا هاي دا آی پی هاي دا نو انټرفیس فاسي ته 0/0 سټینډ بای 1 هغه نه پس چې کوم دی پریورټي د لسه شي ورکما priority دل ورکا 90 شو کنه اینڈ کای رائٹ میموری شو स्टैंड बाय دا یو کمانډ ده ها د priority سی شه دا priority 9 configured دا डिफॉल्ट نه ده ها او स्टैंड बाय راوټر چې کوم ده هغه دا دی او اکټیو دا دی دا ټایم د ایکسپایر دا ټایم چې کوم دی کنه دا 10 سیکنډ نه را ماینس کیږي دا تاسو دا ویډیو فای ها نو را شو منګ دلته شو سټینډ بای پدې کې دا انټرفیس وسه چللې دا اکټیو راوټر لوکل له راشي تاسو دی بلتا او دا څه شی دی شو سټینډ بای دا سټیل سټینډ بای دی دا پریورټي هاي ده کنه اکټیو راوټر چې کوم دی هغه څه شی دی هغه دی آی پی والا دی 2 والا دی او دا سټینډ بای دی ولې پریمشن نشتا ور چې دی کوس پریمشن وګڼه دا به د مخې سره لري کړه چې ورو زما پریورټي هاي دا لري ښه نو راغو شو ګورو چې موږ پریورټي انیبل کو دا پریورټي کې به دا څه دا ولري کی پریمټ به موږ انیبل خو کانټي او کمانډ واسه انټرفیس فازي 0/0 دی کنه او آی پی نو سټینډ بای preempt 1 ना स्टैंड बाय preempt ورکو preemption اوس ګوره enable شو راشي show standby دلته ګوره preempt چې کوم دی preemption هغه disable دی state ولی standby 1 preempt by maybe can t interface fast ethernet 0/0 standby 1 او preempt standby 1 preempt ها راشي show standby دلته ګورئ preemption چې کوم دی still څه چلو شو enable شو او ګوره دا څه چلو چې څنګه دا preemption enable شو کنه دا میسج ورولېګو وې لري کېګا دا اکټو راوټر وسلو کر شو کنه ولې دا priority هاي دا او دا غبل priority څه شي دا 90 دا نو کوم priority ولا څه چلو شو هغه لري ګورا شي show standby اره دا standby ته لاړو دا څه شی دی پریمپشن په دې باندې سیبل لې وسی چلې هغه چې کله پریورټي هاي کېږي دغه کېږي نو هغه ته میسج کولای شي دغه ته راوړه چارجر راوړه وسانه او دا چې کوم دی کنه دا یو پریمپشن او په دې نه بل وګنا دې بوس دا سې ریکوست کولای شي خو دې باندې سیبل لګا دا وس پریورټي کوم شي دغه کوم شي دا ته ریکوست شي کولای نو خبره ده چې په دې ډومین کې تاسو له پکار ده چې پریمپشن سو کوي انیبل کې په ټول راوټر باندې ښا state interface فاضل 0/0 दे और standby 1 preempt भी enable का preempt इन का शो standby
نو ګوره اوس په دې باندې پرمټ څه شو دا اکټیو راوټر آی پی دا درکای او سټینډ بای راوټر دا لوکل خوي دا غي دا میک ایډریس دی وایي ها ول بل پکې لاړ شو کانفلی ولګاو इंटरफेस 0/0 स्टैंड बाय 1 द ग्रुप नंबर हो आईपी बानी पुया शोई प्रीएम्प्ट बानी पुया शोई प्रायोरिटी बानी पुया शोई टाइमर जे मंग कॉन्फ़िगर कोले शो बराबर छे स्टैंड बाय 1 दागे न फर्स्ट ची कम दे टाइमर्स वगोराई इंटरवल 1 सेकंड वर कोले शे दागे न फर्स्ट बिया वही होल्ड टाइमर लगा रखा हेलो इंटरवल और होल्ड टाइम देखि बिया ता सोरतन त चलोगे फॉरवर्ड साइड कई خو ټایمر به ګوره په دوه سیټ زمو سره سیوي که یو شانتي بلبل شانتي دی واغه دغه سیم نه دی ټایمینګ یې سیم نه دی دا به ایرر درکې درته ښه دا کنفیګریبل دا ما داسې په نو موږ له خبره دار چې ودی خارج د دې هم موږ چینج کو کانفټي انټرفیس فاسټ 0/0 او سټینډ بای 1 ټایمرز 1 4 1 هلو 4 سی شي هولډ اشي شو سټینډ بای دا څه شی دی په دې باندې هلو کنفیګر ګوره هلو دا دی اوس کنفیګر چې کوم دی هغه څه شی دی 1 دی او دی هول ټایم 10 دی خو کنفیګر په 4 دی وایي ها एक तो राउटर आ खबर है करता वस दा राउटर मंगा से चल गड़े रे स्टैंड बाय होगा ना और दादा प्रायोरिटी मंगा से चल गड़ी दा 90 दा ना 100 दादा 100 दा हाँ दादा 90 दा जबरा शमा कमांड बोर्ड और कमांड नो प्रायोरिटी नो ना नो स्टैंड बाय 1 priority دا به بیا ته لړ چې خپته شو سټینډ بای نو دې کې پرایورټي وس چې ډیفالت دا دم 100 دا دم 100 دا شو سټینډ بای دا هڅه شه دا 100 دا ها وس منګ راځو او په دې باندې یو کمانډ چلاو چې زمون سره کدا لینک چرته فیډ شي نو بیا دې چل کېږي اتوماتیکلی دې پرې سایډ باندې ډیټا زی او داغه لپاره مونږ څه چلو وو ها دا خو مونږ لکه اډیو په پریمشن نه کیږي نه دې ټریکینګ خبره کوو څه خبره کوو چې کان فتی ورګما او کمانډ څه شور کما انټرفیس فاسټ 0/0 سټینډ بای 1 داغه نه پس چې ګم دی کنه ټایمر زو شو ټریک نو کمانډ ورکم څه شي ټریک هغه نه پاس ورته څه شي دا ټریکینګ کوه دا کم انټرفیس کوه نو د دې انټرفیس آی پی په دې باندې لګا تاسو سره ډیټا دا کنه موږ وس دا شټ ډاون کو وس کا عام حالت کې دا شټ ډاون کې نو دا ایک ټو دې په سیټ ته ټریفیک نه راځي پاکي باندې وځي او دا پیکټ میس کیږي او که زه ورته ټریکینګ وکم نو ټریکینګ دا چې کې دا لینک به ټریک کوي په دې باندې کمیونیکیشن نه کیږي نو بیا چې کې د خپل پرایورټي کم کی او ډیټا په دې باندې ځي نو ټریک بیا د کم انټرفیس کومه د سیریل په کم انټرفیس باندې ته کنیکټ دی سیریل 0/0 دی ته 0/1 دی 0/0 دی ها نو سیریل 0/0 ټریکینګ کوا او وزل د انټر شو وس کدا ریل راوټر ونه پاږي کې بیا ل کنفیګریشن زیاتی یو د ټریکینګ خیمه ټریکینګ نمبر ورته خیمه دغه د پاره ټریک ابجیکټ جوړولې نور که په عام حالاتو کې تاسو دام ورکې پر ریل راوټر باندې هم دا کار کوي چې ډیفالت 10 priority minus کای لکه 90 دی راولي او په دې کې زدا سینه شم کوی څورته ما چې 30 لکه لري کا زم چې راوټر ما جوړ کړی دا priority یو د 100 ډبل 90 ډبل 80 دا نو کوس د دې ماستر والا 100 دا ډبل سیکنډ وسره څه شي دا 90 ډبل څه شي دا 80 دا نو وس کدا ماستر فیډ شو او ټریک ورته ما دا څه ور کړی او ډیفالت دا 10 ماینس شي نو دا خو 290 راځي بیا اقم تای شو اول د سره لینک ډاون دی نو باندې کې موږ له سبا کار د خاله چې هغه ټریک ابجیکټ منګه جوړو زه ګورم که باندې کې جینیس نو کمانډ ورته اوس پکې ها چې ټریکینګ څنګه جوړوي اپلای کوم منګه څنګه ها سټینډ بای 1 ټریک دا انټر کا دا و سیریل ټریکینګ دی که سیریل زم سره چې ته فیډ کیږي نو ډیټا په څه باندې زی په هغه طرف باندې زی را به شو ان په رائټ میموري په او دا به هم سوګو رائټ میموري په ها او شو سټینډ بای preemption enable ले
एक्टिव राउटर लोकल ले دا دی ښه او شو سټینډ بای او پریمپشن انیبل دی ښه وس اکټو راوټر چې کوم دی هغه څه شی دی هغه د کمی آی پی والا دی او دلته څه شی دی دلته د دې والا دی نو موږ به راشو او پریمپشن چې کوم دی هغه به موږ دغه په انیبل کو ټریکینګ زه به راشم دا انټرفیس چې کوم دی دی خو الریډي لکه دا راغیستی دی که نه دی دا راغیستی دی اکټو دی نو په کار دی که دا زه اوس کم هم کوم نو الریډي هغه اکټو دی زه به راشم د پریمپشن به کم کوم کانټي او کمانډ واسه چې ورکوم انټرفیس فاسینټ 0/0 او سټینډ بای 1 ټریک سیریل 0/0 دی سیټ هم دی انټر کو رائټ میموري ها زه اوس راځم ګورم چې دا زه شټ ډاون کوم چې سیټ دا اپ کیږي که نه اپ کیږي وش شو سټینډ بای کې دا دی که نه سټینډ بای دا زموږ سره ایکټ راوټر دی کانټي انټرفیس سیریل 0/0 او شټ ډاون به کو سلور سیکنډ صبر کوي دا به هغه ته لاړ شي سټینډ بای سټیټ ته هغه به ایکټو ته لاړ شي دا ایکټو ته راغی شو سټینډ بای एक्टिव राउटर है हाँ खराब शो हाँ उत्ता मंगा दगा ट्रेकिंग को दावली हाँ नहीं हाउ دغه ټریکینګ دی تاسو سره جینیس انسټال دی په دې کمپیوټر باندې او راوټر یې پکې کمی دی 7200 وغیرہ باقي بلې وګورئ نور تاسو پر ایکټس وکي هم د قصې سیس دی ښا ډاونلوډ کوم را به شو د 7200 سیریز با یو راوټر راوړم بس یو باندې ورته کار وکم ښا زبدا سیوا کوم چې د دې سیټ هغه سیریل وي او دې سیټ ته بس شي فاسیتا نت وي لین به شي دې طرف ته نو موږ هغه سیټ ته ټریک جوړ کو او دې سیټ ته بیا موږ ماینس کو پریمپشن بدلته نه ورته سټینډ بای ګروپ بدل جوړيږي راځو چې هغه څنګه کیږي ریل راوټر کې څنګه کیږي ها نور هغه سیم سیس دی موږ خو وګورئ پریمپشن څنګه ټریک هغه کیږي او نور به کې سنيسته دا آپشن نه وګورئ او سټاپالو جمله اړه ها نو دا زموږ سره اوس آن شو ریل راوټر کې موږ څنګه HSRP کنفیګریشن کوو ولاړ به شو انټرفیس فاسیټنټ 0/0 دا سی کنه سټینډ بای هغه نه پاس هیلپ والا 1 دا ریل له بدی ګډه زیاتې خبرې ده اتنټیکیشن او دغه دی هغه به ان شاء الله موږ دغه تفریدو ښا هغه نه پاس ورته بیا شي دی اتنټیکیشن ورکول شو او دوانه سټ باندې لکه وس پدې کې زموږ سره ملټیپل راوټر راځي او زه یم چې دا درې راوټر دي او خپل کې لکه سټینډ بای ممبران خو بل یو هیکر د خپل راوټر نه وړي سینه چې هغه شی واقعي باندې ډیټا زی طبيعت انټیکیشن په پاسورډ په ولګوا نو هغه خلک به دې کې پارټیسیپیټ کی چې سره پاسورډ وسره خبرې د CCNP دي اني هاو راځو دې منګه آی پی او دغه پریورټي خبرم کوله بیا ټریک تراتلو ښا ټریک تا نو که زه دلته راشم او بیا ورته ورکوم ټریک نو ټریک نه پس ګورې دلته زموږ سره ډېر زیات انفارمیشن راځي دلته موږ ته د ټریک ابجیکټ نمبر پکار دی نو بیفور د دینه چې منګه زو او سیریل منګه ټریک کوو نو خبره ده چې منګه غیله ټریکینګ ابجیکټ جوړ کو نو کمانډ بدل څه ورکړي ټریک ها
ور ریل لګی چې کوم دې ټریک له نمبر ورکا او دا نمبر به ور بیا یاد ساتي چې دا د پریمشن کې بیا موږ منشن کو پریمشن کې نه په HSRP کې منشن کو لیټ سپوز ما 10 ورکو صحیح دا ها د سشي کوا د انټرفیس کوا د کم انټرفیس کوا د سیریل په کم باندې کنیکټي په سیریل 0 by 0 باندې لکه موږ سپوز کو په دې کې کم انټرفیس دی to show IB and brief نمبر یې څه شي دی serial 1 by 0 باکو خمانګه لیټ سپوز کو دا سی کان ټیک یو ټریک 1 او څه چل کوا د انټرفیس د serial 1 by 0 کوا the track 1 او بیا څه شی هیلپ والو د انټرفیس کوا د کم انټرفیس کوا د سیریل 1 by 0 کوا هغه نه پس څه شی کوا لاین پروتوکول وګورا چې لاین پروتوکول لده ډاون وکنه بیا څه چل کوا بیا موږ مخلص ورچوخه دې کې ما څه شی ورته خو په ټریک ابجیکټ 1 می ورته ورکوخه خو دا ابجیکټ 1 نمبر تاسو ته بیا پکار د چی معلومي او که 100 دی ورکو 100 به ورکو لیټ سپوز دا موږ 100 کو ट्रैक ऑब्जेक्ट में जोड़ को दागे 100 नंबर दे बदी ट्रैकिंग ऑब्जेक्ट की प्रोसीजर की द इंटरफेस सीरियल लाइन 0 1 by 0 बदल लाइन प्रोटोकॉल पूरी इस्ता सर कर इंटरनेट कनेक्टिविटी फ्री दी कना दा फिजिकली अप यो लाइन प्रोटोकॉल बदल डाउनी दबा कम्युनिकेशन ने की कि कम्युनिकेशन करे ना कि दोनों बेसी चल का एंटर शो ट्रैक जोड़ शो ना एग्जिट शा बेसी चल का राशा इंटरफेस फास्ट इथरनेट 0 by 0 था दगा शो स्टैंड बाय 1 की स्टैंड बाय 1 अगर नेम सर दे मंगा करे नेम कवलेम शो खता ग्रुप अगर नम चिता कम रागे बदे दागे स्टैंड बाय 1 ट्रैक कवा ट्रैकिंग कवा द सिशी कवा ट्रैकिंग नंबर वाला वर का 100 होगा ना 100 ट्रैक कवा नो कबदे की चरता स्ता सर लाइन प्रोटोकॉल से चल के दो डाउन के दो नो तखपल वैल्यू डिक्रीमेंट कवा सुमरा डिक्रीमेंट कवा वर्क वर्त वैल्यू खपल प्रायोरिटी कम व सुमरा पदे की वर्त मंगा मेंशन कवर बैठे पड़ खुदा जे मंगा पे कट्रेस वाला कमांड वर्क 10 कई और तो वर्त 30 वर्क पता से डिपेंड कई और आगे वर्ता एंटर का बस दा कमांड दे पर रियल दुनिया की दासी देखा रियल एनवायरनमेंट की और बस नोट बाकी इस सबमिशन में बस सारा सीरियल की सीरियल इंटरफेस की कम्युनिकेशन द इंटरनेट ने की दा खपल प्रायोरिटी ऑटोमेटिकली जर बस चलो की दा 70 थी कई बिया अल तक नोर सर 100 के बाद जो प्रेमशन अटैक हुई कि जरा कम दा अथॉरिटी नो डेटा बागा बंद रवानी छी दजम सर से दे HSRP सदा पारा बकारी रिडंडेंसी दा पारा او د دې دوه چې کوم راوتی دي هغه بیا VRRP او JLBP دي نو هغه د CCNA ټاپک ان شاء الله هغه بیا فیوچر کې وایو ښا بس ته دیږي نو دا زمونږ نه لیکچر په دې لیکچر کې مونږه HSRP او پیژاندو زه امید لرم چې تاسو به تاسو د کړه کړي دواګانې کوي ان شاء الله نو ریکارډینګ به فیوچر کې کیږي الله حافظ